قنبر باي پاس ته بیا د ګاډي د لار راغلی ده اډي سره نږدې دی ده دا ور سره کریزي شادي حل لی خواته دا پلاټ ته د دیوال نه شروع شوی دی سي دې ګاډي په دې لاره دی ده ټوټل 16000 فوټ دی ټوټل 16000 فوټ دی دا پلاټ اچھا 14-15000 فوټ ها